سوچو کې څنګه تاسو ما وې چې ټول پوخانی زګونه دي دا یو زیګی ته بل تراغل دا اوس راغلو دلته پارک تر اتن نشم د ډیر انتظار نه بعد سلامونه بوختنو تاسو یو ځل بیا خپل په دوا کې هر کله وم امید لرم چې ټول بخیر خوشاله ده لا سوچو کې ما ګرځو را ګرځو اوس راغلې ما سوچو پارک ته دلتا ګرځو را ګرځو به ما خام زمو بل چرته نو تاسو ته به مو خیما راځي ما پارک د تاسو لیدې شي مېن کې خاصه شان کې وبو او یو جابر دې دا ماحول رغد خلک لګي دي تصویرانو سورانو باسي دا ماشومو وختم راغل کوزیدا چې کوم دې ټول لګا دسي ګټو ګټو کې به کوزي کې دا لیدې شي تاسو خلکو دا زونه ژوند دي لیدې شي په کومه طریقو د تصویرانو باسي او ټول خپل له هلې ډېر زو دغه په طریقه باندې انجای کوي دغه پارک چې کوم کنسټرکشن دی په خانه تاسو دا لیدې شي قسمه قسم دې سیټ چې موږ لر شو اوس دنده به تلګې دا آی تھنک میټینګ روم دی لیدې شي پوخانی دا چې کوم میټینګ روم وي دا سوجو اصل کې دا سه پرېشنم ټایپ سيټي باندې کې دا ټول هر څه بکتا ټریډیشنل دا په دغه د چاینیز چې په داخل کې ناشته دا د یو سینټ د خپل خوشحالي مستا منګور په کوسو کې روانه ما دغه پارک نه راوتم وزم دغه د یو بل یو سپور دغه ته زه اغه د منګوري کوسې دي د دې شتا سره په سوجو کې څنګه تاسو ما وې چې ټول پوخانی زګونه دي دا یو زیګی ته بخت راغله او مشاته خو دوم مرشت دوم مرش ما ټیکټ هم آنلاین بک کړ خو رش ډیر زیات دی تاسو راځي تاسو آنلاین وخمه ما ته نه ښکاري چې زبرت نن بلار شم خو دا غلطه تل دي او دا لاین چې خلک چې دا لاین کم زی پورې دی ما ته نخ کاری چې ما خام بور زمان نمبر بغت راشي دا تاسو لیدې شي دا لاین لا شروع ده او خا کافی حدا پورې خلک دله غسر پورې تاسو لیدې شي دا خلک په انتظار کې ده پته نه لګی چې دا نس دي خو تقریبا 970 سال په خانه آبادی دلته او خلک وته دا انتظار کوي زه هم کوشش کوم ک مکمل او شو جو دند بشو او کنه شو جو بل چرته بزو بیا دا اوس راغلو دلته پارک تر اتن نشم د ډیر انتظار نه بعد دا د سوجو ټولو نه پوخانه پارک ته تقریبا 970 سال مخکې آبادی ده او 970 سال مخکې پارک ده خیر آبادی خو باغ نه ځکه نه کله بغته دقیقي رینوویشن د دې کیږي خو پارک چې کم ده دا پوخانه پارک ده تاسو ته مخکې نورم خیمه راځي چې زو پارک در باندې وګورم خو دې پوخانه پارک خو به دغه شان کې دا مینټین ساتل دسي او دا غته شه د لارې ګدري ولا خخ کولی برابرې کړلې او به زه به زه ځای باندې دا سه دا شین زنه رخصې دي ټیمپل ټایپ باندې کې او دا خلک دلته دمه وخت هم کوي بس خیم تقریبا پارک چې کوم وی هر ځای کې دغه شنګي ګټي چې کوم هغه ولاړې وي د چاینیز اسی هم د ګټو سره یو ډېر پوخانه تعلق دی یو پوخانه مینا ده اصل دې شي دیس ټریډیشنل کلوز چې کوم دی د جنې چې کوم دا چولې سره ده او دغه سي دلته سوجو کې ما دا اول ځل دومه جنکه دومه الکان خو خیر دومه نه دي او جنکه مې اول ځل ولې دي چې خپل ټریډیشنل جامې چې کوم دي هغه یې چولې دي تاسو دې شه په خسته زیګونه کې خسته شان کې پارک
دا په دغه پارک کې یو ونه ده چې تقریبا 190 سال د دې عمر ده. دا لیدې شه تاسو. راورا سیدما تقریبا نه نیمه 10 بجې دلته اوسه د ګرام آرام بہت کما زګه سبا اورد و دلته نورو میساره ما نور ویډیوز به هم جوړو تاسو شیر کو نو لایک کمنټس کو شیر کای او سبا ملاقات کو په نوې ویډیو کې سو سی یو ان دی نیکسټ لوګ الله حافظ.